موج برگشت. بحران اجباری مهاجران افغان از پاکستان. از آغاز ماه اپریل 2025 یک بحران انسانی جدی در مرزهای افغانستان و پاکستان آغاز شده است. طبق گزارش ها نزدیک به 60,000 مهاجر افغان به طور اجباری از پاکستان به افغانستان بازگشته‌اند. دامه چې وته ورکړل هلته کې ټاپې وې په دې نه کېږي. ما ورته ویل صاحبه خیر دی لږه شکېدلې ده، دی په لخته وواله، سره لاس کې لخته وه، دی په لخته وواله، تذکیره یې رانه کش کړه، دا نوره د هغه لاس کې پاتې شوه. این موج جدید اخراج ها پس از ضرب العجل دولت پاکستان برای مهاجران افغان آغاز شد. اخراج هایی که از طریق مرز تورخم و سپین بولدک صورت می گیرد، شرایط دشوار برای بازگشت کنندگان به وجود آورده است. ستونزې دغه دی چې نه خپل ځای لرو، نه کور لرو، نه کومه سرپناه لرو، بس همدغسې دغه حال د وینې ټول دغسې در په دره یو. نو موږ غواړو د حکومت نه چې موږ ته کومه سرپناه د کار کومه زمینه موږ ته برابره سي چې موږ نو دا ستونزه حل شي. بازگشت این مهاجران به وطن خود با مشکلات فراوان همراه است. بسیاری از آنها پس از سالها زندگی در پاکستان اکنون با دست خالی به افغانستان برگشته‌اند. یاره زما خو پیدایش حالت سوی ده د هغه را دې خواته زموږ د نیکهګانو پلرونو چې تللي 40-45 کاله کېږي د ایالته و ژوند زندګي یې کول. زموږ اوس حالت اسرایینو شی هر څه پاته. موږ د پاکستان د ریاست او دغه سخت دغه کوي موږ رابار سو. اوس مال داسې ارزانه بیه خرڅ کړي هغه ولاړې راسه او د اسرای شی ټول راسه پاس دغه مکمل تیران لا پر پاته د ځینو خلکو ته داسې موقع میلاو سو هغه راوښ کړه او موږ ته پات سو. او دا هغه وضعیت خو داسې و چې موږ تقریبا 40 کاله هلته ژوند تېر کړ، پاکستاني شناختي کارډونه هم درلودو. وضعیت خو داسې و ډېر غیر انساني وضعیت و. لکه موږ ته مثال د یو شپې په مخه موږ ته ووي چې سبا به تاسو د ډیپورټ کېږئ د جیل په طریقه به ځئ. نو هغه هر انسان ماشاءالله هر افغان چې دی خپل په عزت هم خفه کېږي، په دغه هم خفه کېږي. د هغې باوجود نو موږ وایو چې دا عزت ډېر خوږ دی. نو موږ د هغې په وجه په یوه شپه کې لکه خپله کډه او نیمه هلته پاتې، نیمه موټر ته اچولې، دوکانونه دغسې بند پاتې او بس په هغه حالات کې صرف خپل فامیل لا خوندي کړی دی او بې عزتۍ نه موږ وایو چې بچ شو. شرایط مرزها، پراگندگی جمعیت و نبود امکانات اولیه مشکلات آنها را دوچندان کرده است. در این لحظات این مهاجران با دشواری‌های فراوان برای یافتن مسکن، تامین معیشت و دسترسی به خدمات صحی روبرو هستند. اما نهادهای مسئول به طور مداوم در حال ارزیابی وضعیت هستند. راستنیدونکو مهاجرینو لپاره دلته په داخل د هیواد کې پوره چمتووالی نیول شوی دی. مختلفې کمیټې جوړې شوې دي چې هره کمیټه په جدا جدا برخو کې د راستنیدونکو مهاجرینو لپاره خدمات وړاندې کوي. د دوی لپاره هلته موقت کمپونه جوړ شوي دي. په دغه کمپونو کې دوی ته د ژوند ټولې اسانتیاوې برابرې شوي دي. کله چې مهاجرین خپل هیواد ته راستانه شي، دوی د ثبت او د رجسټریشن وروسته د دوی سره نغدي مرستې کیږي، د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې هم ورسره کیږي او بیا دوی ته د ترانسپورت زمینه برابرېږي تر څو دوی خپلو سیمو ته ورسول شي. په خپلو سیمو کې هم د همکارو مؤسساتو په همکارۍ باندې وخت په وخت د دوی لاسنیوی کیږي او دوی سره مرستې ترسره کیږي. این اخراج‌های اجباری که بدون فراهم کردن شرایط مناسب برای بازگشت داوطلبانه و امن صورت گرفته‌اند، باعث شدند که بسیاری از بازگشت کنندگان با کمک‌های فوری بشردوستانه نیاز داشته باشند. این افراد برای تأمین نیازهای اولیه‌ایشان مانند غذا، آب و سرپناه به حمایت جهانی نیاز دارند. سازمان‌های حقوق بشری مانند عفو بین الملل با شدت به این اخراج‌های اجباری واکنش نشان دادند. این سازمان‌ها خواستار توقف فوری اخراج‌ها و بازگشت امن و با کرامت مهاجران شده‌اند. آنها تاکید دارند که این اخراج‌ها باید در شرایط انسانی و با تأمین نیازهای اولیه انجام شود، نه به طور اجباری و بدون فراهم سازی شرایط مناسب.
در کنار مشکلات مسکن و معیشت، چالش‌های اقتصادی و اجتماعی نیز در حال افزایش است. نرخ بیکاری با ویژه در بین بازگشت کنندگان به شدت بالا رفته و بسیاری از افراد فاقد مهارت‌های شغلی مورد نیاز برای یافتن کار هستند. این وضعیت با ویژه برای زنان و کودکان به یک بحران اجتماعی تبدیل شده است که نیاز به توجه فوری دارد. در زمینه نظر مسئولین چیست می‌بینیم؟ د اقتصادي او اجتماعي بحران د مخنیوي لپاره ټول مهاجرین خپل ولایتونو ته لیږدول کیږي، خپل سیمو ته لیږدول کیږي او دوی ته چې کومه فرمه ورکول کیږي د هغې فرمې له مخې چې په راتلونکي کې کومې نمرې توزیع کیږي هم په خپلو ولایتونو کې ورکول کیږي. د دې هدف هم دا دی چې په کابل یا په نورو مرکزی ولایتونو کې اجتماعي یا اقتصادي بحران رامنځته نشي او مهاجرین په ښه توګه او په پایداره توګه باندې په خپلو سیمو کې ځای پر ځای شي. دولت افغانستان در تلاش است تا شرایط بازگشت مهاجران را بهبود بخشد. مقامات دولتی برای کاهش فشار بر مهاجران در نظر دارند که قیمت‌های اجاره را کنترل کنند و در تلاش هستند تا زیرساخت‌های مسکن را توسعه دهند. د دایمي استوګنې او د پایداره ادغام لپاره دوی ته اوږدمهاله پلانونه په نظر کې نیول شوي دي چې په راتلونکي کې په دوی باندې نمرې هم توزیع کیږي. په ځینو ولایتونو کې اوس مهال د نمرو توزیع شروع شوې ده. همدغه راز د کاري فرصتونو په رامنځته کولو کې هم دوی سره همکاري کیږي. کوم افغانان چې هیواد ته راستنیږي د دوی مهارتونه لیکل کیږي، ثبتیږي او بیا د دوی د مهارتونو مطابق دوی ته کاري فرصتونه رامنځته کیږي. تلاش‌های بشردوستانه و بحران‌های انسانی. گروه‌های بشردوستی در حال انجام اقدامات برای حمایت از این افراد هستند، اما با توجه به حجم بالای بازگشت کنندگان و شرایط بحرانی، اقدامات موجود هنوز ناکافی است. نیاز فوری به تامین نیازهای اولیه مانند آب، غذا و دوا برای جلوگیری از بحران‌های صحی و انسانی وجود دارد. د صحت او امنیت په برخه کې هم پوره اقدامات تر سره شوي دي. دوی ته همالته په تورخم او په سپین بولدک کې په دغه موقتي کمپونو کې صحي ټیمونه موجود دي، سیار کلینیکونه موجود دي او دغه راز په امنیتي برخه کې د استخباراتو لوی ریاست، د دفاع وزارت او د کورنیو چارو وزارت دغه ټول په دې برخه کې زموږ سره همکار دي. کوم افغانان چې خپل هیواد ته راستنیږي دوی پوره په ډاډ او په اطمینان سره تر خپلو سیمو پورې رسول کیږي او په خپلو سیمو کې هم وخت په وخت باندې دوی پوښتنه کیږي. برای کاهش بحران‌های پیش آمده باید همکاری‌های گسترده‌تری بین دولت افغانستان و سازمان‌های بین‌المللی صورت گیرد. دولت پاکستان نیز باید بجای اخراج اجباری زمینه‌های بازگشت داوطلبانه و امن را فراهم کند. په دا ستونزو سره یا خو د دې نور دلته دې خواته د خپل په وطن کې قربان سمه یو ستونزه مې نه درلوده، دا خواته ډېرې ستونزې وې، در شي په تکلیف و، در شي پوښتنې یې کولې دا څنګه کړو، دا نه پرېږدو، دا مال یو شی نه راپرېښود. او دې خواته شکر د الحمدلله د امارات چې راغلي یو مشکل نه و راورسېدو، ښه په خیر تر انشاءالله زمونږ خدای اراده ده نور چې د دې وطن کې که زمونږ د سرونه هم پرې کېږي او وچ نهر څه معلوم نو الله تعالی دې زمونږ د خپل وطن آباد کړي، که زمونږ یې په وینو ښه کېږي، که په هر څه زمونږ ښه کېږي، مونږ ته هر ډول تیار یو. او انشاءالله په دې ټولو مسلمانانو دې الله خپل په وطن باندې رحم وکړي او الله دې ټول کامیاب ولري. غریبانانو ټولو ته دا مشکل دی. برمیگردیم، میسازیم، میمانیم.